یو پی ترتی امور وکي نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مسواک سی کرکی دا اوداس مختلف سنت مو ذکر کول موندا ویچ یا دو سنتونه داسی دي چې دا ډیر اهم دي خود خلکو دي تپیر نه یيو سنت بسم الله متعلق دا غی تذکر مو کړی او یو سنت اودس هغه مسواک استعمالول دي نبی کریم علیه السلام د مسواک متعلق دیر اهتمام سره عمل ام او وینا قوال ام او فزائل ام طریقه د استعمال هم او محدثین په دې باندې یو یو ټکی باندې باب ذکر کړي چې د مسواک اهمیت د انسانانو مسلمانانو تورخي د دې وجې نه امام اعظم ابو حنیفه رحمه الله فرمای د ام مسواک استعمال ول یوازې سنت ده دا او داسنه یا واسي سنت د مونځونو بلکې صاحب د شامیزي کرکې من سنن الدين میسواک استعمالول د زموږ د دین حصہ ده د زموږ د دین حصہ ده که ته مونږ کوي او کنه کوي د مستم دیو کنه دی ټیم د خوب نرا پاسې دي میسواک استعمال استعمال کچ کم د خللبد بین کې خلکو ته تکلیف ويته نه د خوب نرا پاسې دي میسواک استعمال کا اغا خوندي ارنګ بدل کو زیړ شو المسواک پی استعمال کا د موستېم بلایي خو خپل غاخونه پاکا خلې کې بدبوی نه چې کم دی نو مسواک استعمال کا چې د خلې بدبوی دي ختم شي یو مجمعیت زيده ملګرو مشوره دا, دا راجمع کیږي مسلمانان څخه خبره باندې میټینګ دی سپروګرام د اجتماع د نو مسواک استعمال کا پاک خله چې کم دی مجمعیت لړشا قران مقدس او نو خپل پاکه کا مسواک استعمال کا دا موازي د موز ندي خداغي به وجود مسواک به استعمالای نبی کریم علیه الصلاه والسلام فرمایلی دي چې کمه او داس کی مسواک استعمال شي ځړیو داس کېو مسواک استعمال کی مسند احمد د مسند روایت د ذکر کړي د احمد ابن حنبل رحمه الله حدیث مبارک نقل کړی کم سړې چې کم دې مونز د پارو داس کیو مسواک استعمال کو د دې مونز پزیلت په هغه مونز باندې چې داغه پوداس کی استعمال د مسواک نه دی راغله او بیا برخه زیات دي اوس د یو یو مونز د پارا چې کم دې مختلف زیادت وی تا مسواک استعمال کو په دې او داس باندې مونز کې دا مونز د عام مونز او بیا برخه زیات دي و جمعه د پجامې سره مونږ کې 27 درجه د نور نزياد دي اومدا چې کوم د جامع جمعه د غ خپل پزایل وي او کحربین الشریفین چاته الله سعادت نصیب کې هغه جدا پزایل وي خو چې کوم مونږ د پرا د مسواک استعمال او کړه شو پدی باندې مونږ کولې شینو او یا بر خدامز د هغه مونږ نزياد به چې په کوم او داسه کې استعمال د مسواک نه دی راغله سومره لوی پزیلت ده پکې نبی کریم আলাইহ سالاتو و سلام فرمایلی د مسواک می متعلق میطھراتن للفم و مرزاتن للرب میسواک استعمال ول دخلید پر دصفعیده د انسان چکم ده خپل ادبانی صفای شې دخلې صفعیده و مرزاتن للرب د دینه لوی پزیلت بلکم زه کې د شی چې په دې الله خوشاليږي الله جل جلاله په مسواک استعمالولو باندې خوشاليږي نو دا دوه پزیلت اګه انسان ځان د لپاره په پا زندګي کې یات ساتینو ام اغینه چرته مسواک هیر مش میثارۃ للفم دخليه د لپاره د صفائی د چکم د خلب د صفائی عمر ذات للرد الله جل جلاله دا رضا سبب د الله په دې خوشاليږي چکمسړه مسواک استعمالي عبد الله ابن عباس رضی الله تعالی عنه فرمای نبی کریم علیه الصلاه والسلام کور کې ماش پکڑا دغه نبی له سلام باندې د عبد الله سیب ثرو روا ده د پیغمبر له سلام بی بی حضرت میمونه او د حضرت عباس تبر ام الفضل دونه خوين دي نو د پیغمبر ل صلوات و سلام د بی بی حضرت میمونې عبد الله ابن عباس او ام خریه د خالد ابن ولید سه بي ام خریه د دري و نخوین دي نو عبد الله سه چکم دي ویرا لم د پیغمبر ل صلوات و سلام اوخته می چشپوکم خو معشوم دي خو اوخيار معشوم دي لکن ابي لسلام د دنیا نه چا رحلت کو د لسکا لایا یو لسکا لو مر دي ندغه وخت کې به د سونو مریاطه کاله یا نه کاله داسې خوشاله دغه مرده زمو استاد اتو کاله ماشوم او د لس کاله ماشوم په هیڅ سم نه پويږي او د تو ګور سم نه اوخيار ده چې بهر د پیغمبر ل صلوات و سلام چې کم دغه ژوندز د کوي یرش په کوم چې نبی ل صلوات و سلام کور کې سم عملات وی او کور کې شپه څنګه وی نو ترور ته حضرت میمونې تا زب چې کم د بیګاله تاسو کر پاتې شمش په بوکم اغه ورته وځه به نبی له سلام نه اجازه و غوړ نبی کریم علی صلوات و سلام چ کور تراله حضرت میمون او تبع عبد الله ابن عبد الله سیبوی تاسو کرچ کم د شپه کو مې خو دک ترور و توي خوري زمو خو یو بستر ده زمو خو سر په بستر ده نه بل خو نشته تاته بس شي واچو وې زم ما بستر ته ضرورت نشته اغه چې د کوم مقصد ده په راغل نه بستر له خونه دی راغله وې زم ما بستر ته ضرورت نشته یو بالخ دیغه یو بالخ باندې چکم دے حضرت مैमونی ام صریح دی نبی علیہ السلام ام صریح دی او دغه بالخ په دی پلانو باندې عبد الله سیف سر کی خود دی بل طرف ته داسه وغځیدو بس په یو بالخ باندې درې وړه بل بالخ هم کور کلیشت فرمایده شپې نبی کریم علی السلام را پاسیدو اوستر کې مبارکه اصول ولزار نه خوب چکم دی لره او بیا د سوره ال عمران اخیری آیتونه ول واستل ان فی خلق السماوات والارض بیا لاړو چکم ده مسواکه راوغه تاسو مسواک چکم ده استعمال شروع کو مسواک استعمال کو بیا رسول پیغمبر لسلام په مانزه و دریدا دوه رکاته منځو کو بیا لګ آرام کو بیا راپاسید اوق شانتی بیا د دې سوره اخیری آیتونه ول واستل او مسواک بیا استعمال کو بیا دوه رکاته منځو کو بیا را لېکښان ته آرام کو بیا پاسې دو پینځکره پیغمبر لې صلوات و سلام د دوو دوو رکاته موذ لپاره پاسې دلې او چې پینځکره ته پاسې دلې او چې شپک د چ شپکره ته پاسې دلې په پا ارزل نبی لې سلام مسواک استعمال کړې په ارزل نبی لې سلام مسواک استعمال کړې دو به دوو رکاته موذ کړې بیا خیره کې وې تر وکړه ان یوځل باندې نه چې مسواک استعمال شه په بار بار نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام مسواک استعمال کړي حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام به آرام کو نما به ول سر ته درې لوخې کې خوول یو لوخې کې به مو بکې خولې د او دس د پاره او یو لوخې کې به مو بکې خولې د سکلو د پاره او بل لوخې کې د پیغمبر علیہ السلام مسواک کې خود چې د پوسو وچې نبی علیہ السلام کله را پاسیږي نو مسواک استعمالړي حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم علیہ الصلات والسلام تم محبوب و ډیر گرانه نبی بي وو نوجوان جنې و خو خوار و ډیر عالم خزا چکه مزنانه د خاوند د طبيت دومره خیال ساتي کنا چې زما د خاوند شپه پاسیږي نو د سم عمل له چې اقا شانتي هغه د پر تنظیم وکم نو لازمي ده چې خاوند ته بګراني اوس هغه تپاتره چې پیغمبر علیہ السلام د شپه پاسیږي <coughs> ند شپ به د و په پاسې کم فوګرزی نو وبو ل سر تکيدي د حضرت مېمون رضي الله تنحا چره ال ته چ کمش پکړې د نبي ا نبي عليه السلام پاسې د مسجد کم دیس یو دغې کولو کو د غینه او د سکرې ملمیږه چاغه قبره کې نبي عليه السلام ته وبن دی خوله شي وي ند مسجد نه د سکرې او حضرت عائشه رضي الله تنحا فرمای چې ما بو تا په لوخي کې وب کې خولې د او د س د پاره بل لوخي کې به م کې خولې سکلو د پاره دشبيك نبی له سلام او بسکی بلکه بمیسواک کې خود چونکه داخو لرګې د چوبو کې پروتې چلک پوسې پیغمبر علیہ الصلات والسلام چې سره مینا محبت دا غې د قابلیت دا غدا علمیت تاریخ بل صلاحیت چې د خاون محبت او مین ازان تراکهږي نو پیغمبر علیہ السلام با چې پاسه د نون به به د میسواک استعمال کو زمنګ په قوها حضرت دا مسواک متعلق یو یو چکم دا دا دی دا غي خو بایاني ذکر کړي مولا لقاري رحمه الله ذکر کړي دا مسواک او یا فائدې دي او یا فائدې پکې دي او یو عظيمه پیداوار پکې ده دا, دا, دا چې کوم انسان دا مسواک استعمال کوي پاو داسکي نو چې کله ده و پات کېږي الله بو تکالیمت طیبه نصیب کړي د او په اتګینو کلمه طیبه بر ته نصیب کیږي پیغمبر علی السلام فرمایلی چې کوم انسان دنیا ترش او اوله کلمه دغه کلمه طیبه وي او چې د دنیا نه زی اخیری کلام او کلمه هم کلمه طیبه وي دا جنتی دي اوس دا چې کوم ددا بل چا نزدکړ نه کیږي هر انسان خپل ځان تک دی زما بچې دې چې کم دي معشوم دي ته څه خبر از د کول پکاروي د په خبرو کې رازي نو سوتو ويل پکردي داسې وای بچي الله اله الا الله ويا چې دا غړم بني خبر از د کېږي چې دا د لا اله الا الله په ورد باندې د مختیدا د غړم بني کليمه شوه په تلګي ته مسلمان يې دا پلاري مسلمان دي موري مسلمان نه دا بچي ته ډونبه د اسلام تعلیم ورکو دا کليمه باندې چې کم دي عجبه و چلې ده دنیاتラル اوست په خبره پویې شي مسلمانې ما کم سړې مسواک استعمالي الله توفيق ورکي اخره کې به کلمت وي به سره د دنیا نزي دسته اختیاري امور دي نو چې اوله کړم کلمه زده کړې وا اخره کې دیم کلمه په جبهه جاری ده نبي عليه السلام فرمایي د جنتي انسان دي نو مولا لقاري رحمه الله فرمایي او بیا پیدا کی او فائدہ ده زمن په تاوه شامی ذکر کوي کله چې چکه مې سواق استعمالوي نه وي ته دا غوې طریقه اومز ده کې د مې سواق د طریقې د نیولو دای چې دا دوه غوټي په تلاند کې دي غټه غټه او کچ غټه په بلاندي او د ادرې غټه په پد پاسي په دا شکل مې سموټي کې مې سواق نه نيسی په دې په کوه رات کړه ده دو غوټه به تلاندې او درې غوټه به د پاسې په داسې شکل به مسواک نيسي اودام مسواک به چې کم د داسې لږه چاغه پوسوي به تر چې کم د دکی کرل لږې ده دویم پسې د زیتون لږې ده داسې لږینه به په اومنه جوړې چې هغه سخوي هغه خونه خراب کیوري خرابې کی دکړه کښ مالو لږېش ته انار لږېش دا کله کې تیلې لري چې کوم د غاخنو خله خرابې دي نه په مسواک نه جوړي چې پوس لرګي چې غاخن او ري نه خرابي بیا دغه مسواک چې تاسو استعماله اټيامون خي جامه باندې مخ کې استعمالول بیا مخه مخ او بیا ګس جامه باندې استعمالول درې کړه ته داغه استعمال او بیا وینځلو بیا چې کوم دی استعمال وقا حا حضرت فرمای چې کله داتوین زینوبیا واپس مسواک په خولي باندې نه چوپل کې داغه په خولي چوپي او به تن راکاګينا اینځه به با بهر بیا چګدی نو نیر بهګدی پس مکه به دا څه پلان نه چي نیر بهګدی چې کوم چې او به تن او سېږي تم مسواک استعمال کو بل انسان ستا مسواک استعمالولې شی ستا په اجازه استعمالولې د هر انسان خپل ملکیت وی یو انسان د بل ملکیت استعمالای نو کداغي اجازه بالکل استعمالولیش ستا په زار دی بل په خپو کې خو اجازه ورته کوي په خپو کولیش خو کستا اجازه نه نشي په خپو کوله می سواکم د سی د ستا ملکیت د کوتبل ته اجازه کین او استعمالولیش حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمای پیغمبر صلی الله وسلم می سواک استعمال کو نو مال بیراک ما بوین ز بیا ب موله ورک نو دو مطلب د حدیث مبارک ذکر کویش پیغمبر علیہ السلام بیاوس المسواک استعمال کو نما ل بیاکو نما بلوم بیا په خپل خلقه هو چا د پیغمبر علیہ السلام د خلیه مبارک لاړي زما خلیه تر شینما په خپل استعمال کو بیا بمبین زو نو بیا بمور کو نبی کریم علیہ السلام بیا استعمال کو نو داسه بدو دریزل استعمال کو او دوه مطلب داسه ویل شی پیغمبر علیہ السلام بکل مسواک استعمال کو او هغه به استعمال د مسواک بس کو نو بیا به حضرت عائشه فرمایي ما لارا کو نو ما بلوب خپل استعمال کو چې د پیغمبر لسلام خلی مبارک لاله زما خلی تراشی د خیر او د برکت نډکی نج ما به استعمال کو نو بیا به مسواک وینزو بیا به مل محبوس خپل ځکی خو چې پیغمبر لسلام بل مقابنه بیا, بیا را لې چې بیا مسواک خپل راوړي نو د نه د بل استعمال مسواک جایز هو چې دا اجازه وی نمې څو aksara د انسان خله پاکيږي د انسان د خلو د الله د ذکر لار ده د الله د قران او د کتاب د تلاوت لار ده خله بنګندکي خله پاکه ساتي چې کم ده پدې د الله ذکر کیږي پدې د الله کتاب به لشي پدې بچي کم ده نسوار پکې نه چې پدې څووالی باندې د خله با بچي کم ده پسيګریټ او پنور وسخوالو باندې نسخه کوي دا به پاکه ساتي په دغه الله د کتاب لار ده دله الله د ذکر لار دا نسوار او پان او سيګريټ نورس خوالي په خپل کې نه چي د په نګند کې میسواګ سره د خلیصه پي رازي د غاخنو صفاي رازي د خلیه بدبيني ختميږي د اورو مضبوطواله پي رازي هاضمه پدي باندې چکم د مضبوطيږي د انسان د سر رګونه پدي باندې مضبوطيږي د دې سره چې کوم د خلې کی خوشبوئی پیدا کیږي معده کې کی مضبوطواله اوم پیدا کوي د الله جل جلاله درزا عظیم سبب دی نو ارزمو د کو چې د اودا سده پر مختلف سنن دی خو دا اهم سنت چې موږ او تاسو ته توجه ام نې مسواک استعمال دی نبی کریم علیه الصلاۃ والسلام فرمایلی دی د مسخوتن مز لېټ کول به تر دی کپدې امتیانو باندې دا خبره ګران نه وی اک تاسختې دلین ما بو تامر کړی چې تاسو ما خوستن مز لیټ کوي درې میسه د شپې ته را سوي او د وې مدد چي کدا مسواک پدې باندې ډیر بوج کېدل نه ما بو ورتوي چې دا پ تاسو واجب دی خو بیا به داسې ناراستي دا واجب پر سرته نشي را سوله نور پیغمبر علی سلام امر کړی مسواک استعمالو خو سنتن د وجوب امر زکر د کړې چې به تاسو مشقت کې پریو